السلام علیکم ملګرو یو ځلې بیا زما کلی کوټ لیکلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته ریکارډینګ کوو په دې موقع چې کوم دی نو موږ سره ایمو یو کلیواله عزیز د محله ترکنخیل علی رحمان عرف الله خان دا موجود دی او دې چې کوم دی نو ده موږ ته ډېر لکه ریکویسټ کړی او سوری ځنه دی لکه ماته دا یې چې کنه یاره پلیز ته مونه یوه ویډیو جوړه کا ویډیو اپلوډ کا او زه په تکلیف کې یم ماته یوه بیماري لکه لګیدلې ده نو هغې بیمارۍ اولې سره به چې کوم دی اوس د علی رحمان رور سره خبرې کوو چې ده ته څه تکلیف دی څه بیماري ورته را پیښه شوې ده نو په هغې کې به بیا موږ یو ته چې کوم دی نو تاسو د هیلپ ضرورت وي ویلې چې اکثر خلک موږ ته په کې دا لکه خبره وکړي چې تاسو د کلي خلکو سره خپل هغه نه کوئ نو دا خو د ما د کلي بنیدام دی د محله ترکنخیل دی علی رحمان نامه یې ده او د مرحوم حسین خان چې کوم دی نو د هغې زوی دی نو بقیا نوره موقع چې کوم دی زه علی رحمان ته ویر کوم چې هغه تاسو ته د خپلې بیماری او د خپل تکلیف متعلق چې کوم دی تاسو ته بیان پیش کړي ښه یا یا پکې علی رحمانه څه تا ته څه تکلیف دی اول تاسو ته ټولو ته دوا سلام تاسو دواړو پوره ورکړي ته دوا سلام زه له د ګوړې په بیماری باندې اخته شوی یم د ګوړې په بیماری اخته شوی یم زه دوه درې لاره ډاکټر ته لاړم ډاکټر ماته وویل چې لاړه کامه ده موته درمو سکیږي زه درته کور نشم کوله مزوري تر نشم کوله ما خو به مټو مزوري کوله هر سمه کوم اوس نشم کوله دې شبیر بھائی ته مې مو مجد سي نه ماته نه ماته تو کا چار سم سم خيره تي سم ماته تو څه څه پدې باندې علاج وکم نو دا مې کوم کو وزن دي شبیر بھائی دې نو کړی دا کو درې درې ډاکټر تر وړم دې ګول زرا ولا ګول زرا روپې مون اخلي او ته دا علاج کوم زنه کوي ته علاج اسلام اباد کلسوم هسپتال ترنستر ڈاکٹر محمد شفیع چودھری نا ڈاکٹر چودھری محمد شفیع نا چودھری محمد شفیع نا کلثوم انٹرنیشنل ہاسپٹل اسلام آباد حال دسی پشاور کے میں وہ خوبی اور والا کھانا دے سلا شے ما ولج میں پار کر کے بہت لگا گوڑی میں ہاں اور تن پر درد نہ گئی ہاں انوں مو نو تو سر پر سے ہو گیا موسم ملا تو کلو ہاں یو منټ جی دې د کوم ډاکټري رپورټ سی دا تاسو مو یې شیو دا چې کوم نه کلسوم انټرنیشنل هاسپټل دا په اسلام آباد کې د ډاکټر چودري محمد شفیع نه چې کوم د علاج کوي نو دا چې ورشي د بیان دا وکړه لکه میاش میاش ته دا وایي میاش به ته بیا ورسي ها نو علاج څه گزاره شوی دا کنه دا شوی ها دو ټول د ډاکټري رپورټ سی چې کوم علاج د شروع کړی دی د هسپتال ته ورسی او اسلام آباد ته او ډاکټر څومره فیسونه خري 2000 روپے صرف ډاکټر چیک اپ 2000 روپے یا 2000 یا 9000 روپے دوی ویل خا یا 2000 روپے د ته میډیسن دوی نه دی کی او انا جانا انا جانا غیول زره 2000 روپے خرچه راسی لګته چې یو چا کار ډاکټر تال د لوډ شي چیک اپ تا 12000 روپے خري 12000 او ډاکټر جی لوډ استا کو لونګ د لزن ستار دی ټیم پکې لاګي ها او مته دې څه کولو سم کو ال دارم کورو نو دې کې تو ته لګدا دی ګوډو د تکلیف چې جوړ دی نو ته کی نو ستې پوسیده ته نه نشي لګا ګرځیدل هم نشي نو سم ګرځیدل سم کاچا کاچا ګرځم ورو ورو ګرځم او کله سر په ځینو خپل ګلی نشتا ها نه سر ما داس کول سم هغه شي ډېر خور سم او کله سم بګوډي خور سم هغه عام نه سم هغه عام سړی ونه سم هغه سر ته کینه منم ځکه ته لاسونه پیلا ولا کوم بیا کینه ها ګوډا ګونو ګوډا دار شروع کینه بیا سم بلیا خور پرې ها لګاته تکلیف کیه حاجی بس زغه د تاسو ته بیان وکړو علی رحمان عرف الله خان پاله خون باندې لکه خالق پیژني او لکه ډیر ملګری کدو ویډیو وګوري نو هغه بتن لکه سه خندو جوړه کی خدا خندو نه ده ټیک ته دا د سه کاست غپ شپی کاست د چې کوم نه ار سړی سره خپل غپ شپ د غپ شپ خپل و موکاوی خپل یو ټیم وي خدا د سه میټر دی چې دوی د لکه د سیاتو ولې سره د بیماری د عادت لګیدلی ده نو پلیز کوم ملګری چې لکه دا سه چې کنه را دو اوساسې د غاپ لګی نو دو غاپ نه ده دو چې د کوم تکلیف جوړ دی بیماری ورته لګی دی نو کایندلی مې ربونیو کې تاسو چې کوم ده مو یاد د تدې کړي نه بارم چې کومي ویډیو غونې کړي نو الحمدلله تاسو ټول ورونو خويندو اغه ویډیو غونو باندې اغه کړي نه بار چې کوم خلک دی اغه سم مدد کړي نو دغه خپل کلی بنیدام ده نو لکه ډیر خلک دسی وی موږ دې کری بنې د مون وی اغه لګای دی دی واجی کیمرې ته زون نه مخ کیږي کنيره لګا
خالق بر پس بیا خندو جوړ کی خبري بکي پیغورونه بر کوي خود اټولي خبري د شوته غرزولي دي او موته چې کوم نه دا وای چې بالکل زپه تکلیف کی هم تمونه ویډیو او کا خالګار سي یي دي ویل چې زپه بیماری کی دا تکلیف کی مبتلا یم نو مهرباني وکي ډیر چې کوم ملګری وي سپیشلی الهون رور سره چې چا لکه غاب شاپینو لکه غاب شاپ پخپل زی خود یو ریکوست یو اپیل دی چې دا ته اوس د بیماری لګیدلی دا تکلیف ته نو برای مهربانی چې سو کم سکی سمتا لکه هیلپ کونه غوړې او ته ته سومره علاج باندې سومره خرچه هغه ته یو لک روپیه باندې خرچه لګی یو لک روپیه پوری او چوک چوک باندې لګاتې مې ته سو به سیټ شي ها او نه او یو خبره بده ته پوس کوم دا چې کوم علاج ته جوړی ساتل ده نو دې سره ته گزاره شوی ده کیږي ها خو صرف ته یې کنه مو واس نه کیږي خرچه را سنشته مو مزوري دې سبا سم مزوري به نه کار کول نه ها بس دا مخ کې پدې بینک لګیدل او په هغه کې دا الایډ بینک خو هغه کې بس د نو قریب پرې شو لکا کنه اوس به دا لوس ګوډه کور مور کولو او کا مثال یې مو جو پاغه مو یقین نه روزي ډیرو خلکو به لیدل وی لکه کورونو ته د سود سودا سامان د ډیلیوري به کولې په لوس ګوډه کې خو بهرحال خبرې ډېرې زیاتی جی خو مو یې مین مقصد دا دی چې مو یې لکه تاسو ایرونو خویندو په مدد سره الحمدلله د بار کلو د جابی شو شاکوټ شو خپل د پلدو نور کلی شو تاسو ورسره مدد کړي دي نو مو مقصد هم دا دی چې د ورور سره مودرې او د سره چې کوم نه خپل واس مطابق چې سم واس مو کیږي نو د سره هیلپ مدد وکې د ټلیفون نمبر به هم د تزه دیر کم کسو ډایرکټلی د سره کانټیکټ کولای شي نو د سره کانټیکټ وکې چې د ته کوم د بیماری د کوم تکلیف ته چې الله پاک دې لکه تاسو په مدد سره اب بیماری او تکلیف ته نه خاتم کی د نمبر ده کسو د زب په سکرین باندې د نمبر ورکم خدا غاسم د ته زیاما 0334892 9137 بیا د ته یاما 0334892 9137 0334 89 29 137 0334 89 29 137 دا د نمبر ده د علی رحمان سامانومای علی رحمان دا عرف علی خان په علی خان باندې مشهور ده نو اخیری کی سیه یې لګه اخیری کی ده مې تاسو ټول ته صدا او سلام علامه په سټه روخه ها باندې نو سره شامل وني بس ته نمبر مې پکې ورکو دا ویډیو به ان شاء الله مو یا په خپل نت ورک مونې اپلوډ کوو نو کا چا دا ټلیفون راوول او تاسو سره رابطہ وکا بس ان شاء الله مدد به سره کیږي خیر سره او بس مو یم تاسو نه جیو سی اجازه ته خلو ان شاء الله بل نوی کلیپ سره بیا زیری خیر سره په دی امید سره چې دی رور سره بم تاسو ودارې او د سره بم مدد کوي چې د کوم تکلیف بیماری ده چې الله پاک تاسو په مدد سره ورته خاتمه کی اجازه ته خلو الله حافظ او الله پامان.